سرداري ټکنه وای زړه مې د شګو سور تنور دی نو او یا د بېلتان باران ورونه او اخر به پړمخې راپرېوځمه ترړه تنګ یا د جانان غمه زه دې روغ لیونی کړمه او کابل ته مه وایه چې وران شي او د خاورو لاندې دې پراته ښایسته مخونه او چې اول مرګ وی او بیا ژوندون وی که نه او چې رابالوم وی د پردو خپلو نیتونه او کډې به چرته ګرځوینه د باران شپه دی په بیابان شپه دی د مسافرو او د عظیمه اسکول ته لاړه په هلکانو یې زړی ولګاوه اسکوله بم د باندې پرېوځه چې څه ښایسته دي هغه تا ګیر کړي دي نه وړې ماجرې لاس مه وهه وربل باندې لاړه نشي مړه شي لا جنګ دی په کابل باندې وړې ماجرې لاس مه وهه وربل باندې لاړه نشي مړه شي لا جنګ دی په کابل باندې او ګلزار علمه وای د دې خبرې جواب راکه د یوسف خان شیربانو چرته دي قبرونه دی ټپکې اواز دی او بل هغه ویلی دی وای د لویو قدرتونو ربا یو تمنا د اورېدی شي که نه ستا د سکڼي ماښام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدی شي که نه لږ به وایي چې ټول پکې راشي او وحید ګل وایي او یو قصه درته کوم د ګل فرنګه او چې د لرې شي د خوږ زړګي نه زنګه او د اکبر په زمانه کې زما لاله او سراسر د خبره وماله احواله که باید شه وایي ثنا دانې وه څومره ښکلی وخت و زه چې به تاسو کره شپوله درتلم هغه د پټ پټونې لوبې ټوکې ستاسو کالله به کیسوله درتلم او د زمان ظاهره هو رازا جانانا په ماشه مهربانا رازا جانانا په ماشه مهربانا دا څنګه زندگی دا هائے دا څنګه زندگی دا تیرو میں بیلتانا رازا جانانا پماشا مهربانا او د زرسانګي وای خلک پته ګو باندې ولې سره نه کنه راشه ماما زوی دلې ولاد راشه ماما زوی دلې ولاد خلک پته ګو باندې ولې سره نه کنه راشه ماما زوی دلې ولاد او بلې یو سنګره ده خو نو مې راله نه راځي خو ګانې څه داسې وه چې وای د غره لمنه کې شپانې کې شپېلۍ غږوه او زما ساده لالې شپېلۍ غږوه
راشه راشه پوی په یارانه مې کا مینه کې پاگل او دیوانه مې کا او خندا دنیا په بله واړوه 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 سترګې زما سترګو ته راواړوه سترګې زما سترګو ته راواړوه